دا سچالو چې یو بچاو داغه هو زامنو هو زامنیونو ما ابو بچ و دار نه مسلم بچا لوروا او دا شاهزادگان چې وونو دار خونکار بچا زامنو جلاد شاهزاده امیر شاهزاده نور رونه وداسي نو مشر رور ته چاوي چې مسلم بچا لور زار نه مسلمو ډیر خشترا پلاری پټه ساتي چاته خینا نو چې دی ور پسې راغی نو هغې یو کلا هغه والا جوړه کړې وه پلار والا یو کلا جوړه کړې وه چې هغې کلا کې به هغه جینۍ چا نه شو موندې نو بس هغه کلا ته به شهزاده ور ننوته باچا به ورته وي ځکه زما لور دې ومونته نو خدای والا ستا ښځه به یو کنې ونه مونته نو بیا به یې وجنمه زما لور نشته نو بس چې دی به ننوت شهزاده به ننوته نو هغه به یې په کلا کې ونه مونته بار به راغی شهزاده سره خو به اقرار مخکې کړو بس سر به چې وو سړی به یې مړ کړو هغه دا دغه جوړ کړی و چې زما لور نشته رې او لور به یې پټه ساتله هغه ته پخوا نه جمعیانو ویلي وو چې د لور په سر به ستا نه سترګې وځي نو هغه را لور چاله نه ورکوله په دې وجه چې ستا نه به د لور خاوند سترګې وباسي نه جمعیانو ورته دا ویلي نو په دې وجه هغه لور به هغه پټه ساتله او نه یې چاله ورکوله نو د جلاد شهزاده په شپږ وروڼه مړه شو یو یو به ته بس مړکاو به هغه نو یو جلاد شهزاده چې پاتې شه نو پلار ته یې وي بابا جی زه ځم یا به د وروڼو بدل واخلم او یا به دا جینۍ وکړمه پلار ورته وی وي وزامن وی وزامن مې وی یو در کې هوښیار نه و او هزار در پسې شعر بس هزاریان یې یو یو ځای و هغه د نه سر پرې کوي مړ کوي مو او وزامن مې وی یو در کې هوښیار نه و نو ده ورته وی پلاره که مې نه پرېږدي نو بس تا مخکې ځان وژنم یا به د وروڼو بدل اخلم او یا به دا جینۍ کوم د وروڼو بدل به والم او یا به بس ځان وژنم چې مې نه پرېږدي نو بس پلار یې وی چې یاره دې وژنم او ځان وژنې نو راشه پرېږدي چې هغه یې وژنې نو ده پرېښود دې پلار والا اجازت ورکړ وي ځه دا کشر و دا جلاد شهزاده چې و در دې باچا کشر ځو دې روان شه د نامسلم باچا باچای ته پخوا به په آسونو باندې خلک ته سفر یې به یې کولې دی په خپله سور شو چې دی روان شو کله د نامسلم باچا باچای ته ورسېد سمو د پس نو داسې دی په دې یو غر باندې د کلي نه بار په یو میره روان و نامسلم باچا ښار ته لا مزل و یو میره وه په هغې کې یو پکیر و هغه پکیر له دې ورغی فقیر باندې ده سلام وکړو فقیر ورته وی وعلیکم سلام هر کله راشه ځوانه په خیر علی هر کله راشه درشه وشو ده ورته وی څه کوې نو درې فقیر ته حال وی دال پټ نه کړ دې فقیر نه درې فقیر ته وی چې زما ورونه و شپږ ورونه و موږ ورونه و شپږ ورونه راغله دې باچا مړ کړلو بس زه ومې ما ده پسې را روان شوی یم نه هغه فقیر ورته وی ته یو کال زما موریدي وکړه زما مورید شه هله هغې به مقصد ته رسې چې ته زما یو کال موریدي وکړې نو دی بس دغه والی و غمونو والی و نو ده ورته وی بالکل څه به باچا ملنګ باچا چې ته څه وایې نو بس هغه به کومه نو دی دې ملنګ سره مورید شو چې دی دې ملنګ سره مورید شو نو دی په دې ملنګ سره وو او د دې ملنګ په دې خار باندې د نامسلم باچا په خار باندې کلنګ و چې کال پس به دا هغه کلنګ ټولو او خار ته به دې کال کې یو ځل ته دا فقیرو په دغه ورځ دی د کلنګ لمبر دی د خار لمبر دی د دې فقیرو دی ورسره د مازیګر نه مورید شو نامسلم باچا باچای ته به ځو دې فقیر ورته وی چې سبا به ځو زما په دې باچای باندې کلنګ دی زه به دوکانونو نه کلنګ راټولوم ته به ما سره ځي ته ورته وی بس بالکل ملنګ باچا ځم به سره او په دغه ورځ یې محبوبي یو خدمتکار او هغې ته وی چې ته بازار ته لړه شه او ما له تیل راوړه زما اوربل سپور دی چې زه دا سر غوړ کړم او ځان سینګار کړم نو خواره مشي را ځي مشره سویلی ور ځي محبوبې نو هغه دې بازار ته راولېږله سو تیلوله سودا له
په دغه ورځ جلاد شهزاده خار ته روان دی ملنګ سره، چې دی په یو دکان کې ناست و چې دا خدمتکار راله تیلی را دکاندار نه اخیستل نو دا جلاد شهزاده یې ولیدو، دی ملنګ سره مورید و چې دی یې ولیده نو دا الله پاک په ده باندې زړه وروسته او دا پې عشقه شوه، داسې عشقه شوه پې چې دی ده به راغې دوکان نه کلنګ واغسته بل دوکان ته به لړ نو دا سویلی به ورپسې بل دوکان ته لړه، نو چې ای به د هغې دوکان نه کلنګ واغسته نو بل دوکان ته به لړ نو دا به ورپسې بل ته لړه، ټوله ورځ دا کسب و دا سار خدمتګاره دا سار تیرو له محبوبې لیکلي وه، مازیګر کلنګ پکې ټول کو د ټول خار نه د دوکانونو نه ځنګل ته روان شو، محبوبې له دا تشه کور ته روانه شو، هغه کارېدلی وه هغې وی چې ما سار هغه لیږلی چې چېرته تللې ده چې دا ماښام ورننوته محبوبې کلا ته، نو محبوبې ورته وی خوارې مشي ته چېرته تللې وې، ته خو ما سار لیږلی وې چې ما له تیل لوړه دا ټوله ورځ تیره شوه تا څه کول او ته چېرته تللې وې، نو یې خواره مشي وي محبوبې مکوه کار او ستا اوربل له ما راوړلې تش ګوګل دی، یو هلک مې له دوکان د پاسه ولیده چې فقیر د فقیرانو سره مل دی، اے محبوبې په اوربل فرشا د اوربل ګل دی ستا جوګر دی او ډېر ښکلی هلک مې ولیده فقیرانو سره او فقیرانو سره مل دی، نو یې محبوبې وې خوارې څنګه به لیدې شي نا لیدلې زړه زما ورپسې پیل دی، نو یې خواره مشي وي باچا دې خیرات وکړي نو په خیرات سره به لید شي دغه چل دی، نو یې ما بوبه خیرات په پلار کوي یارانو او شکی منډلې هم په زړګي شل دی، دې خدمتګارې چې ورته دی د ده صفت وکړو جلاد شهزاده چې ډېر ښکلی دی فقیرانو سره مل دی د فقیر مورید دی، نو دې وي په نالیدلې زړه پی پر دې مین شو چې ته ډېر صفت وکړو نو دا به څنګه لیدې شي، نو خواره مشي وي باچارې خیرات وکړي په خیرات سره به لید شي دغه چل دی، نو یې ما بوبه خیرات په پلار کوي یارانو هشکی منډلې هم په زړګي شل دی، نو درې ورځې خیراتونه وو باچا په دلبار کې او خلک به راته او مسوګي بتله مړی دل به تله به، دا فقیر په درېمه ورځ خبر شو چې خار کې خیرات تره باچا دا جلاد شهزاده چې کوم فقیر سره، نو ته دې بالکی تر جلاد ته وی جلاتی وی ر باچا خیرات ته نن درېمه ورځ چې خیراتونه دي نن به راخیری خیرات خرو زوبه، نو بس جلاد شهزاده ورته وی ملنګ باچا بس ډیره خره زوبه کنه، نو دی یا خیرات لرالل په درېمه ورځ اخیری چې دی رالل نو دی به ورته بره چت نه کتل چې هغه هلک پکې راغی کنه، نو چې دی په پینډه کېناسته نو خواره مشي محبوبې ته وی دخ کا هلک نه هغه پیم خدای مینه کړه، هغې وی وی خواره مشي وی وی ما بوبې وی پریشا د اوربل ګل دی وی دا خو پریشا خشتره، نو هوښیاران وی خشتره خدای هم خوښي که نه، نو دا پې مینه شوه دا پې مینه شوه، د کال موریدي وکړه دې فقیر سره، دې فقیر ته ده ووایي چې زه په خپل زه شهزاده یمه زه بادشاه یمه باچا زوی یمه او که پلار مې اخوا دېخوا شي نو باچایي مې میرا ته را څه چې پس مقصد راغلی یم زه به هغه مقصد ته ځان رسومه، خدای به مې رسي یو ستا په دوا به زه ځان رسومه، خو ستا دغه ما وکړو کاله او زه اوس مال اجازت راکړ، نو وی ملا امیر ورته ویل دغه فقیر نوم ملا عمر و وی ملا عمر ورته ویل خانه خرابه نو هله خلاص به شي د دې باچا کسابه، ته یو کال د محمدي شاګردي وکړه که نه نو هله هغې بره د نه خلاصېږي، نو ده ورته وی ښه زرګر ممنځی نوم یې زرګر دی هغه شاګردي به کوي یو کال د کالو چل به زده کوي، نو په هغه ښار کې ممنځی زرګر و دغه زرګر سره کار دغه کو چې دی زرګر له لړ نو ده زرګر ته وی زه ستا ورور وم او پخوا هندوستان ته تللی وم، هغه ورته وی زما رور خو روک شوی وه ملا عمر ورته وی هغه رور روک شوی دی ته ورته وی چې زه ستا رور یمه خو هندوستان ته تللی وم بس اوس رالم، نو هغه ورته وی زما رور تور و نو ده ورته ویل هندوستان اوبه خیر دي زه پکې سپین شوی یم، نو ده سره چل
از دکاو دې سره شری زرګر سره چې دې زرګر سره شه دې نو د کال زرګری د سره وکړله. بیا راغی زرګر یو مور و چې هغې به هرونه وړلو محبوبېله هر سارو، نو هغه به هغې اچولو یو د پاسه سل هرونه به یې وړلو، سل به سویلو واچولو یو به هغې اچو. نو دې دغه ورته وی چې دا شهزادګۍ د پاسه هره لي که لاندې، نو جلاد شهزادت هغې بوډۍ وی چې د لاندې هرهغه اخلي چې د ټولو لاندې پاتې. نو ده یو هار جوړ کړو چې ډېر ښښتی جوړ کړو، هغې ټولو لاندې کېښود او نور یو شان سل جوړ کړو. نو په هارونو کې پرخ راغی، دا به ته وي دا هارونه به نن ته وړي او دا زما جوړ کړي دي هارونه. چې دې بوډۍ ټوکری را هارونو واغسته او هغې کره وړه محبوبې کره، نو چې سویلو هارونه تر غاړې ته کړل نو هغه یو شان و سل واړه، خو دې اخیرې هار چې و نو هغه بل شان و ښکلی و. نو سویلی وکارېدي چې موږ کورونه پرېښې دي، تا ته خدمت کوو نو موږ به خراب شی چې و ته به ښه شی چې. نو هغې ورته وی دا خو بوډۍ کار دی، زما کار نه دی، وښی بوډۍ چې بیا یو شان هارونه روړي. نو چې یو یو ډبې ورکو نو هم سل ډبې ورکړي یو د پاسه. نو بوډۍ یې په والو خرابه کړې وه. نو بوډۍ راغله کور ته، ممزي ته وي هغې ته وی چې دا زما لور راغلې هغې جوړ کړي دي، ما ځکه ما نه دي جوړ کړي ځکه نن تا پېره هارونه، دا زما لور جوړ کړي. نو یا هغه لور به دې راولې موږ کره. محبوبې ورته وی چې لور زه دي وی نه ما وي ډېر ښکلې هارینه جوړ کړي. دا په جړا راغله ممزي ته وی، ممزي زوی څنګه دا فساد دی، په وښلو مې نه نرډو کې مات ته محبوبه رانه لور غواړي، لور مې نشته، سر مال مې را باچا کور ته میراد دی. نو ممنځي وي بوډۍ مورې خفګان مه کوه، زه به سل جینکۍ ولېږم سکات دی، زه به سل جینکۍ تا سره کړم، ته به وایې چې دا زما لور ده. چې د جلاد شهزاده ورته وی زه په خپله ورسره ځم جینکو سو کیلو کات دی. نو دا جلاد شهزاده ته وی ته جامې بدلې کړه، ته ورسره لړ شه. نو چې دی ورسره لړو نو محبوبې وی دا خو ستا ډېره ښکلې لور ده د جینکو په جامو کې، د ده خو ږیره نه وه راغلې نو جینۍ په شانو، او دا به ما سره شپه کوي. نو خدای دې خیر کړي شپه به راشي د محبوبې په پالنګ، او ورته وی وي ته ځا به دا به ما سره شپه کوي، دا خو ستا ډېره ښکلې لور وه تا موږ کره نه راوسته. نو بس دا تې دې پاتې کړه سار بوډا بانګ مال ورپسې بیا لړه وي خاوند دې راغلی دی وي کور ته به بي د یارې وي چې شکیان پی نشي که نه. نو بس دا یاره محبوبې نه بوتلله ده په هره دروازه خط کړو، په هره دروازه ده خط کړو، او په هر ځای یې د دستخط کړی و چې داسې به راځي دې کلا ته، داسې به راځي. نو کلا د جینکو په جامه کې لیدلې وه. نو د هغې ځای ته چې سار شه نو د ممنځي ته وی چې زه ځما او زه د دوستۍ نغاره کوم باچا سره، او ممنځي ته یې خو مال ویلی. نو بس چې ده نغاره وکړله نو هغه وی بایي دې کلا ته نه نو ځکه زما لور دې را ویسته خو ښځه بري، او که دې را وینسته نو بس وجنم بري. نو چې دی بس سور شو لور پسې د در ور در ناست، نو ده خو کلا لیدلې وه. نو دی خو ځای ته ورسېدو او ده ته یې جالو لګو که ده چېرې زما لور را ویسته نو دی به وجنی چې چمدې د نه لړ نه شي. نو بس هغه قدرت د داس داسې دغه کړو چې تیز و، او هغه اس چا جال له جینۍ ځان پسې را سوره کړه، چا جال له را ورسېد او ټوپې تې ووو. نو دی وتښتېد ممنځي ځای ته، چې اس په هوا شه د ممنځي ځای ته. نو ده لږ غونډه کې پوج هم هلته جوړ کړو، او ممنځي په زرګرۍ کې بلا مال دغه کړی و، باچا نه ډېر ملک اغوستی و. نو د هغه پوج هم د هغه و. نو هغه پوج سره ده جنګ شروع کړی نامسلم باچا، او ده پلار پسې کاغذ ولېږه چې زما جنګ دی او ما له پوج را ورسوه. نو بس ده له پوج د پلار راغی، محبوبې ورته وی ستا ر پلار پوج به کله را رسېږي. زما ر پلار پوج چې را روان شي نو په ډکو منګو به جامونه لکېږي، کرنګار به کوي. هغه ریشا چې د پوج را روان شي ر پلار د باچا نه جنګ له، نو په ډکو منګو جامونو لکه دوره پوج و چې ځمکه به یې شنوله. نو چې را ورسېد نو په نامسلم یې شروع کړه په باچا. باچا یې وو محبوبې ته وی پلار سره دله څه چلو کوم وي، سترګې ته وباسه. نو بس د هغه نه سترګې ویستې، او د بادشاهي دغه کړه واغسته، ورونو بدلې هم واغسته او بادشاهي هم واغسته. نه مسلم باچا نه مسلم نه سترګې ویستې، لورې تې نه مو کړه. بس دا کیسه وایه.